د اسلامي امارت اوسني مسؤلین امیر المؤمنین صاحب حفظه الله تعالی دا مبارک شیخ الحدیث هم دی د زماني علامه فقيه هم دی او قرباني هم ورکړې ده هغه خبرې د کفار یو نس چې اوس درته وایي چې دا که د خدای دپاره جنګېدلی نو خو زوی به یې ورکړی وای که د خدای دپاره ورته ورور به یې ورکړی وای که د خدای دپاره وای خپل قریبان به یې ورکړي وای دا باندې ټولې پر ولاړ دي دا د خدای دپاره جنګېدلی امیر المؤمنین دی زوی یې فدایي دی دا د خدای دپاره جنګېدلی امیر المؤمنین دی ورور یې شهید دی دا د خدای دپاره جنګېدلی امیر المؤمنین دی د ماما زامنو قریبان یې شهیدان دي نو چې دونه قرباني ته څوک ولاړ دي په دې کې بیا څنګه داسې فکر پیدا کېږي چې دا د مادیاتو سړی چې ورور هم ورکوي زوی هم ورکوي قریبان هم ورکوي او د اسلام کفارو یوې غوښتنې ته نه یې اماده پر خپل اسلام او ایمان ټینګ ولاړ دي څنګه به موږ پر دې امیر باندې بې اعتماده کېږو دا اوس د نور مسؤلین چې پسې راواخلي رئیس الوزرا صاحب دفاع وزارت مسؤلین داخله وزارت مسؤلین د نور وزارتو ده وزیر دی عالم دی والی دی عالم دی رئیس دی عالم دی قومندان دی عالم دی ولسوال دی عالم دی یو نظام چې ټول د دې داسې خلکو څخه جوړ شي چې هغه ټول علما یې څنګه داسې فکر کېدلی شي چې دا نظام د داسې فیصله وکړي چې هغه د الله د دین سره په ټکر کړي تاسې پر خپل نظام باندې پوره اعتماد وکړئ انشاءالله دا نظام به ستاسې سره خیانت نه کوي خامخا به ځینې غلطیانې راځي ولسوال برخورد به خراب وي د قومندان برخورد به خراب وي الله دې نه کوي د یو سپین ږیري بې عزتي به کېږي د یو عالم بې عزتي به چا کړي دا د شخص خپله بې کفایتي د کمزوري ده د نظام نه دا دریځ دی نه دا غوښتنه ده